دا نوجوان طبقه دا زلمی زکلال تزه کې ناس دې مدالکان تیریږي یو بل دماغي چې دا دې ټول ورځ دا جنجال لګېدلی زړه کې خیال کوم چې دا لکان څه چل کوي خو بیا الله په دې تسلی ورکم چې زه د صدر روډ جنې ما نه مې په زړه ځان په 150 روپے سر جوړ کړی دی نه مې ایرانه چادري په سر ده او بیا د دې معافي او بیا د معافي نه مې د ربر کوناټي لګولې دي نو بیا دا لکان ولې ما ته ګوري او خلکو ته ما خی چې دا دی صرف وجه دا ده چې دا مولا دی د قرآن ویلې دی په دې کیسو کې ګرځي چمټا ورسره ده اوس پني پلانی بابا پلندر راغله ده خځه چې ورته د سوګوري د دروازې په سوري کې سترګې سری وای خوري سوچا سید دی سترګې سری دي سوچا سید دی او سری هغه سترګې دا کمبخت په 400 سترګې سری نو دې سوچا سید چې دې اوسورنه لارو کلندر درنه بینوا دې کوړه دې خدای خیر کی کلندر درنه مزه بابا کلندر بینوالا خدای ته غاړ سنډا وای ذاتی عمر غټ وای چمټا به ورسره صاحب خدای ته وګوري عبادت بخقاو داسې خلکو له خیرات ورکول هم ناروا دي دې ته اماده کې چې تیار درته راویږي مزدوري مه کوه کار مه کوه عبادت بخقاو اچي دې پښتنو کې ټول وایي کنه فعلونه چې ورشه فتح خان ته ستا پالم راووته ته ښه څه پکې راووته ګیره به دې نورم لګوي دا شي هلته به سره وکړو دا خبرې خو نن مې دا خبرې زمي ګڼلې دې خو وګورئ تاسو کې داسې دي ما میاشت وه په تا چې شهادت څه خبرې کړې دا د څه ووایي دا دغه ووایي راغلی وې ته دې نیولی وې د کونې مستم دې درته په راسمبای کې وواله دې نه دې ته به وطنه قسم په خدای دی چې په دې پېښور کې یو ملا دی یو سړی ولا راغلی دې ښځه مې په 3 کاڼي طلاقه کړې ده څنګه چلو مال راغی مال په 3 ویلو ما یو 2 درې ویلې دي ویلو ما دا طلاق غلیظه دي او حتی تنکح زوجا غیرنا بغیر بکار نه کیږي چې بل ته نکاح کیو وی چې دا خدای غاڼه ده پښتو ملک دې ما چار څنګه زه ته څه گنجائش به ونشي ما بالکل نه کی وی چرته یو ګټ کې څه پیدا کا ما وی بالکل نشتا لاړو صاحب لوی سړی ته ورغی او چې تلو نو دا په خبر کې نن بیان سحر روغنه پخای پیژنې وړي په موږ داسې هغه او پکې لګالوام کې پدې دا نه ویلي دي ها ډېر چې اوس سبا بیا په دې مور چې ورغه ویډیو مسله په خانه وی څه وی دا څه خدای ته نه په غوسه کې وې چې یو دوه درې دا ټکي یاد درې نو په ایمان وای چې پر ازاو څو خدای په دې چې په غوسه کې نه یا په خوشاله څو خدای په دې چې په غوسه کې نه په غوسه کې په دې په غوسه کې وی چې دا څه دی او دوه درې نو پوه نو او بالکل غوسه کې مو مزغوم کار نه کول نو ورته وی چې کال تو وته نه کال وته سبا بیا سه بروغنه څه چې دا دغه یو کتلمه او یو مړ د لاورینا خوشبویدار او مزیدار دغه وګورئ د کار خلک یې ملمانه نه نه واخورن لاوري دی الوای کینه مکاچوي ایک مولا ته تبه کې لاوري د دکان ته سره کلاتا و مرتا سوان کو ظالمانو نامې زمون بدلان تاسو صاحب الوایانو باندې وګورئ چې څوک ولاري دا پوره کتلمه ته خو یو کده ما هو کپدې پینځه کاله کې خوري زهر به مې بیا یې سبا یوله ورته وایي چې دې تاسو ګوره گالنو گول مگول رقصی ہیں کسی نے کہہ نہیں رات ہی جا کے اپنی رن نو کہہ کہ تنے منو قبول کی تو ہے وہ کیسی ہاں تو کہہ کہ میں نے بھی تنو قبول کی تو ہے تب بس نکاح ہو جیسے وہ دوسرے ملا کو نہ پوچھئے ظالم نے ملا تباہ کر چھوڑا ہفتے وچ کدی کدی تھے آیا کر اگر پہ پر وہی تیرے جت تو قربان جاواں میرا تو بڑا فرق آیا انہاں ملوانے نے اور بجلی گھر میں ملا نے بھی منو تباہ کیتا ہے انہیں بھی غلط کیتا ہے کہ بالکل روانی ہوندی اور تے وچ بجلی گھر ملا نو چھوڑو بڑا ظالم آدمی ہے ایتھے کدی کدی آیا تھا کہ گن گول مگول رکھ کے ما تو گوئی چمن پوخارو خدای دیو کی چوال ما ہیو ملتاو ما وکړو زما استاد خو جلا تباش وګټي او د امبسلومي خو لاچو دا ونډه او مال جوړونه د پاکستان فرق خوري کله د تنګو پنسو فیشنی کله د الټو پنسو فیشنی نیاش کې ولا لفظ جوړه بدلاوا او را بدلاوا او دا دونډوړای بلینده راینده نو څنګه د تنګو پنسو فیشن نوګه کمیس په ولا کې او تنګي پنسي او د دې اچا درایو دا چې بلار رواني دا ګوتیم دا سینې دا څه بدلته وګوري په دې الیکشن کې یو دا څه و زما ډرایور ما سره ماته وی چې مولانا صاحب ته دغه هم ماته وي او کله خدای راستي قدم تعالی ورته دې سترګو ته وی وګور هي شرمېدل یا قوم شرمېدل دغه کوجی بازار کې چې خاصه د بډو نه تاسو نه راوباسي هي شرمېدل دې کې چې خاصه په بډو باندې تاسو نه وای په دغه مینا بازار کې چې
خزو ناپونه درزیان اخلي د چا د خزو ناپونه اخلي شرمېدلو تاسو د واده په کار دانک او د جینۍ د لاس تصویر وي د جینۍ لاس کې ناخن پالش لګېدلی ناخن پالش چې کومو ښځو په نوکونو لګېدلی وي نه اودس کېږي او نه غسل وځي ناخن پالش یو مستقل پلستر دی اودس کې چې نوک پوچ پاتې شي اودس نه کېږي غسل کې چې نوکان وچ پاتې شي غسل نه وځي رحمت به درباندې څنګه وایي چې ټولې ښځې په بیا غسل کې ګډي هلکه نوکونه خرڅولو کې څه چل دی یعنې زه شیشه یم د خلکو نوکونه یې دومره اوږده کړي دومره اوږده نوکونه د ښځو سړیتوب زده کوي مړي مونږ تباه ژوندي مونږ تباه ودونه مونږ تباه مړي مونږ تباه زندګي مو ټوله تباه ودونو له خلک راووایي کارډونه دي صاحب غوبل ډونګي دي کړنګ کړنګ هلکه ولې خدای دې قرآن کې ازلاني واده تلي چې څه بلای پکې اچولې وه چې 10,000 خلک راغلي 10,000 خیرې درته کوي نو سر دې د چرګانو چټوشه کار دې سره چې دا خلک راغواړي خو چا غریب باندې لا پیسې تقسیم کا کنه کار دې سره چې افغان غریب نه ور واده دې خیرات ته غریب راغی دیو ګیمه ساته نو داسې ملا کې ونی چې منډم منډم داسې بار دروازه دا تاسو خلک یې شرمېدلو دا تاسو ودونه دي دا تاسو خیراتونه دي را پاسې علماء دیوبند چې رسول الله نه مني اولیاء منم اولیاءو کې چرخانه نه منم اولیاء منم اولیاءو کې بنخانه نه منم اولیاء منم اولیاء دوپړای او باجې نه منم که په دوپړو په باجو مړي بخلی کېږي نو بیا د قرآن څه ضرورت دی خو چې چا کې مړی وشي مور او پلار قبر ته دوپړی او باجې بوزۍ ورته غږوئ که دې خو وګورئ اولیاء تاسو منئ که زه یې منم زه چې د ولي قبر ته ورشم قرآن ورته وایم او تا دوپړی او باجې او ډالۍ اغوستي او جنډې دې اغوستي او غجي بنګ او پکې ګلونه یې ورټولي او سنیاسي پکې روان کړی څه چل دی د بابا ډالۍ روانه ده شرمېږم ښځې دغه نه یاري نو یو سړی راته نه شي یو سړی او ښځه دې ډېره یارېده او یو سړی او ښځه دې اډو یارېده نه وایي چې هلکه دا تاسو چل کړی دی تا د ښځه ډېره یارېږي ما نه اډو یارېږي نه وایي ما چې واده وکړو او کور ته رالم لومبۍ شپه مې واده کوټه کې پیشو چې هغې یو نارې که ما چړه راواغسته او یو څو چړې مې پیشو ووهل چې ومې واله ښځې مې څو کتې چې بېړه یې تباه شو دا خو ډېر ظالم هغه مې چې ښځه یارېدلې ده نن هم یارېږي ده لالامیتو څه چل کړی چې دم بېګاره پیشو بوتلې ده دم بېګاره پیشو بوتلې ده پولیس والا نه مې تپوس وکړی دا ښځې سمې ووهلې که وایي چې نه راسې ځمکې له مونږ ټپ ورکولو ځمکې له مې ټپ ورکولو مال په مونږ خو یې سم راږدئ دا مانسونه خدایم خوار نه که دا مونږ له دا د ټیمانو څیزونه ګرځوي هغه څه ورته وایي دې څه شیونه پیدا کړي د ټیم ځان بچ کوي او مونږ وهي نو مال دا ښځې سمې ووهل له ناسې ځمکې له هم ټپ ورکول نو دوی ته به هدایات شوي که نه چې دا صنف نازک دی چې ډېر یې ونه وهئ په اخبار کې مې فوټو ولیدو نو یوه داسې پوره دغه غوندې ده مخکې چې روانه دا به هم د چا کله ښځې دا به هم د چا لور وي دا به هم د چا خور وي لعنت په داسې ملک لعنت په داسې ملک چې د کوم ملک حیا او غیرت ده سړي ټول تباه شو غرق شو سیلاب پرې راغی چې زمونږ ښځې سړکو ته راووتې او بیا ملایت برباد او شریعت برباد والله العظیم چې په دې ملایت ما تاسو نه پوزې او غوږونه پرې نه کړل زه به د سړي زوی پاکستان کې سړي لا شته دا یو څو لچرې کوچرې زه کولی که پولیس او حکومت کې خیرات نه وي قسم په خدای دی چې په دې عوامو یې درته ټیک کړه که دوی بیا په دې پېښور کې د اسلام خلاف نعره ووهله او ما د دوی نه غوږونه پرې نه کړل نو دا ګیره به زه په مخ نه موت کا ایک دن معین ہے نیم کی اور رات بر نہیں آتی ہر حال میں حق بات کریں گے ممبر نہ صحیح برسر دار کا زمان پر گلی الیکشن روان دی خزی مزی مال زخوات الیکشن تا درېږم هم نه او که ودرېږم د پلیتې په ووټ زه ممبر کېږم نه زما دغه پلار دې په قبر کې بېړه تباه شي چې د کنجرې په ووټ به زه ممبر کېږم دا ممبران چې دا نن ته بڼکې ووتې او په شرمونو وشرمېده دا په پلیت ووټ ممبران شوي په پاکو ارادو د دوی پلان جوړېږم په پاکو ارادو جمعیت العلماء اسلام به په پاکو ارادو پاکستان لیول قوت حاصلوي او انشاءالله دا ښځې به د کورونو له ما نه بار نه راځي هغه ښځې سړي پیشو ته نه ده کړه هغې میاو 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 د چاړه راواغسته غټ چې پیشو یې ووهله هغه ښځې ورته ویلې پدر خانګل این طور نکو و مردن گربه شبیه اول است
اوس پیشوګانې مو هغه پیشو وجل د لومبۍ شپې کار دی د باګرو دلته ما په لومبۍ شپه پېژندلې د ما په لومبۍ شپه نو مونږ په لومبۍ شپه پېژندلي ځکه رانه سره کته راووتې ښځې سره سړی ونیسه او دې کچرولی بوزه څه چلول نجیده وکیل جیدا په لاره تېرې دوه زنانه وه چېرته اواز هسې اخوا دېخوا نور نه جیدا داسې ده ها زه دا لاډ نیکال اجازت کړی په زمانه کې پرېږدي د کوم ملک چې داسې دروس قانوني ښځې سره سړی ونیسه ښځې سره سړی ونیسه او دې میدان ته راوباسم کنینګم پارک ده چې راځئ تماشه وکړئ ته وګوره چې ما نه بیا څوک زنا وکړي شرابي نیسم او کنینګم پارک ته پاس خېجوم پرتوک ته وباسم او خلکو ته وایم چې وګورئ دې ډاکخانې ته او بیا جلاد ته وایم چې ویې وه په دا دوبر باندې او اتیا دورې په دا ډاکخانه لګاو کوم که تاسو زما نه شراب وڅښل زما په مخ توکئ مجال دی ښځو ته اعلان کو چې که راووتئ نو پوزه درنه پرې کوم او په اخبار کې فوټو هسې ورکوم د یو پوسټ پرې کړې ښځې چې دا د یوې نه مې پرې کړه که دوی ما نه راوت اوس خو پوهېږي چې د اجراګانو راج دی هغه یو څلور پنځه اجراګانو خپلو کې دا ټول خلک غلې کوي دا مونږ څه بلا والي راځئ چې مونږ هم غلا وکړو په لاره کې ناست دي څلور په جوارو کې پټ ناست دي او یو اجرا چې دی اوس په لاره کې ولاړ دی نو یو خروالا پرې راغلی دی نو د اجرا ورته وایي چې کولال ماما هغه ویل ویل مونږ غلیو لاړ شو کوو هغه چې ورته داسې کتلي دي که نه نو دا چې وایي دا خو اجرا دی اوس که تاسو خیال وکړئ که نه پخوا به اوس تولې خرڅېږي دومره اوس د هلکانو لاس کې نیولي اوس څه چل دا خو چې په لاره روان یې او داسې لږ غوندې کوکړې وګورې که نه او تراپ چې د دې غوږ دا پیستی وي چې دا ځي څنګه په لاره سم چې دا غوږ یې 3 ورځې سپځي دی د ما نه بیا کوکړې لاړ شي پټ نظام په کار دی کولالو کته چې دا خو اجرا دی غلې لاړه شو کې ویلو ویلو درې چې لښته ورسره وه چې یو څو لښتې ووت کولال منډې کې هغه نورو اجراګانو ته اواز وکړو خورې راپاسې ویې پېژندو نو مونږ یې پېژندلي قسم په خدای کله چا سترګه سوځي څوک چې څه کوي سترګه یې نه سوځي شرابي که شراب کی سترګه یې نه سوځي غل که غلا کوي سترګه یې نه سوځي زناکار که زنا کوي سترګه یې نه سوځي جوارګر که جواري کوي سترګه یې نه سوځي رشوتخور که رشوت علي سترګه یې نه سوځي ځکه تپوس والا څوک نشته چې میړه رخصت کي دا کوم طرف ته رخصت شي د اختر په شپه باندې 13 جمعه کې کیسهخانې جومات کې مونږ په بله بله اخته وو اطلاع راغله وي بجلی مړې شوې په کوچي بازار کې وې ښځې هلکانو راونیوې نو مال ښځې که هلکانو راونیوې ښځې راوتې هم دغې لري چې هلکانې راونیسي که بل ته راونیسي هسې تاسو خیال وکړئ که نه تاسو دا سپېږمې چې په ټیکري یو کله داسې کوي یو کله داسې دا راوځي څه ده همدغې راوځي چې دلته خرایم که خر را باندې پېښ شي د هغه کنجرې او پلیتې دي سم ښځه بار ګرځي په کوڅو کې یا په بازارونو کې د اخره په شپه باندې ګرځي یا په دوکانونو ګرځي شریکې ښځې داسې وي لکه زمونږ د ملک چې دي او چې غږ وکړي پولیس ته به وایي چې هغه دي د حرامیانو شریکې ښځې وچېړلې دا شریکې ښځې دې ته وایي نو بیا ټوله ورمنډې کړې چې هله په کوچي بازار کې هلکانو ښځې اوس وایي نورې سترګې شوي اوس وایي د ښځو بچۍ ده نوره ټټونه کوي ماما دا بوډاګان خوند بهلادانې چې در باندې سوري شي اوس خو نورې وشرمېدې اوس بېرته به نورې شرمېږي تاسو خیال قرآن سره به څه کوئ تاسو د ښځې د بچۍ ولې خلاف یې مونږ خو د ښځې د بچۍ خلاف نه مونږ وایو قرآن سره به څه چل کوئ اخر دا قرآن یا خو یې لرې کوي دې ملک نه جنازه او باسۍ ختمې کوي چې کیسه یې خلاصه شي قرآن سره به څه چل کوئ قرآن څه ویلي دي هر مطلق جاری کېږي په خپل اطلاق باندې وقرنا فی بیوتکن خطي اډر دی قرنا فی بیوتکن ښځه به په کور کې کښېني بار به نه اوسي ده سره به څه کوي قل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم دې سره به څه کوي قل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن قرآن سره به څه کوي ښځه چې بار راوځي قرآن وایي جلباب به په سر جلباب هغه بورکۍ ته وایي چې د سر نه واله تر خپو پورې یو ویښته د کپړې ټوټه هم پرې بار نه ښکاري دې سره به څه کوو قرآن همدغې له ساتلی که څوک مردار شي او ملیان راولي او 3 ورځې زیارت ورپسې ختم وکړي 2 روپۍ ورکړي دغې هم ساتلی چې دا مردار کلي به بخي یعنې یو ځل طلاق قرآن ته په ژوند نږدې نه قرآن ورته د ناول عمره معزز کتاب هم نه ښکاري او هغه پلیت مردار شو مال دولت ورسره ډېر دی او ملیان او طالبان یې راوسته هغه ختم ورپسې وکړي چې خدای پاک یې دا به خلک کي خیر قرآن سره به څه چل کوی دی خو دا ملک خو به خدای نور شرموي دا به نور رسوا کېږي تانو ته مو ګوراو لوڼو ته مو ګوراو میندو ته مو ګوره د هلک پلار ته مو ګوراو د جینۍ پلار ته د جینۍ پلار او مور جواب راولېږي چې هلک به تماشې ورسره یې کېني ډولۍ به نه درکړو
وای ته پتانا کو سټکولې شي دا خدای مرداره کا چې دا ابزوی در پسې بیا کوتک راغسته زه تنګم دې خزونه زه بزنه کړی یو ناس دی ملا صاحب زوی نه په ډېرې خواره واده کړی او ویې واله زه ډېر شکر هم ته پې ګډېږې ته پې ګډېږې تا د زوی واده چې څنګه کړی ما معلوم دی پلار یې ګیره شو کوي زوی مې را د ښځې بوت کړ ډېر شکر تا څه کول د زوی په واده ته په دا سپینه ګیره وایه منوي نن سبا خو اسان چل دا لا څه کړه ځینې خلک وایي چې واده د مینه صوفیانه کار کې کو قوالي صوفیانه اوس نه قوالی او ډېرې کم ضرورت نشته وي سي آر په 300 روپۍ شپه ملاوي وي سي آر دلته ډیپوان دي سر ډیپوان لاړ شه 300 روپۍ ورکړه کور ته یې راوړه 10 روپۍ ټیکټ پې ولګوه او دا د دنیا لپنګان راوواړه په 300 دې راوړې ده او 900 ته یې جوړې کړه 1500 ستا شوې 600 300 مالک له ورکړه تاسو خیال دلته د ګردي غوث مسیح دی نو هغه د دوه ورځو کې مرزان دي دنګي را دنګي خو راشي وای دلته د ګردي غوث مسیح دی ماشوم یې د مول لراوستي چا چرته دی ما تروړ د ګردي غوث مسیح خو دلته نشته د آدم علی السلام نو سيشته د پیغمبر مسیح کله مې به ماشوم ویا چرته دی مالځي مکه پرام کې نه چې ډېر مو پرام کې شور دې جوړ کړو ټول مت دې په سر راغسته جنت په ټوکړي ټوکړي کو او استاله ورزول ما جنت په ټوکړي کو او دوزخ کې مې خصي خواله دي تبه مخ یو مونږ درپسې